ખેટીકાર હું છું। یاره تو ګور زونه خپل سره دی تاله زو پیسې در کم کنه ته په ځان سره نشي ماشي کې صدقه وپی کې هغه به ګناګار شمه چې بل چاله اور کم نو خامہ خاص خکرونه خو تو کی کنه ځان زه خپل مجدوری کا دا کیا ساته غریب خلق ہے پخ پلت کیوں سی مڑا دوالا زر روپئے ټیکار خوشو اورې السلام علیکم خیر دې ته خی کم زی او موسم یاره د بارانو خبرې موږ نن یو درې سلور په کباب کو تیار کړه خسته کباب صحیح ده او واو تا و بس ریډی کې صحیح ده تا غنی بل ور چي خيرات وختو کلا هلا زه خيرات کرم زمانه زه ته دري خیال لره تم خپل بنګي گاډي اشتخان اخا که څه بقا ایتار در کما نمانه او ته خيرات کرم زه ته بي سړي هم زه در کیګا لا په دې سي نو خیال دي اول پولري بیا خيراتي شي بیا کرول پتي شي خیال دي